د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. الله جل جلاله ته د ځان د سپارنې لاملونه او د هغې اغیزې. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. جبارة هما غزات دي چاسمانونا أو زمكي پشپگو رزوكي پيدا کرل أو بياي پا عرش باندي استوى وكلا. الله پر هر هغه څه باندې پوهیږي چې په ځمکه کې ننوځي او څه چې له هغې څخه راوځي او څه چې له اسمانه راکوزیږي او څه چې په هغې کې خیږي. تاسې چې هر چیرې یاست هغه ستاسې سره دی. تاسې چې هر کار کوئ الله یې ویني. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، الله جل جلاله ته د ځان د سپارنې ډولونه دوه دي. یو دا چې الله جل جلاله ته د انسان سارنه کوي او بل دا چې د انسان تایید کوي. د لومړني خبرې څخه مقصد دا دی چې الله جل جلاله د ټولو مخلوقاتو سره همیشه مل دی، لکه چې الله جل جلاله په دې اکله داسې فرمایي: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. جبالا لها ما غسر دا غيب كيليغاني دي چه دا غفرة بل سوبر نبوهيگي پاوچا او بو يعني سمندرونو كي چه هرس دي لطولو سخاغ خبر دي. لوونه څخه کومه رالیدونکو پانه داسې نشته چې هغه پر عالم نه وي. د ځمکه په ترګمۍ پر دوی کې کومه دانه داسې نشته چې هغه ورڅخه با خبر نه وي. او چې علماء د ټول په یو روخانه کتاب کې لیکل شوی دی. همدارنګه فرمای: علم تر ان الله يعلم ما في السماوات وما في الارض ما يكون من نجوى ثلاثه الا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. آيات نئي خبر چه الله داسمانو نوزمكي پر هر سبان دي پوه دي. هز کل داس نكي گي چه دريو تنو کم پت مجلس وي او داغو پا منسكي سلورم الله نوي، یا د پنزو تنو پت مجلس وي او پاغو کش پگم الله نوي. د پټو خبرو کوونکو کله دې څخه کم وي یا زیات، هغوی چې هر چیرې وي الله ورسره دی. بیا به د قیامت په ورځ هغه ته دا وښایي چې څه یې کړي دي. الله په هر څه باندې عالم دی. همدارنګه فرمایي: الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر. آیا هغه دې د زړونو په حالونه پوهیږي چې هغه پیدا کړي دي په داسې حال کې چې هغه باریک لیدونکی په پټو رازونو او با خبره دی. او دوهم ډول یې دا دی چې هغه د تاییدوالي د برلاسۍ د ساتنې مرستې او د پاملرنې دی چې په دې باندې یوازې الله جل جلاله خپل رسولان انبیا اولیا او نیکان د خپلو بندګانو څخه ځانګړي کړي دي. قرآن کریم په بېلابېلو ځایونو کې دغې لوی فضیلت ته اشاره کړې ده چې دا یوازې د الله جل جلاله په خپلو مخلوقاتو کې د خپلو اولیاو او نیکانو سره وي. په دې کې الله جل جلاله خپلو دوو عزتمندو پیغمبرانو ته چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام راځي په دې اکله فرمایي: اذهب انت واخوک بآیاتی ولا تنیا فی ذکری اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشا قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. ت او ثورور زما له نخانو سره ولاړ شئ او زما په یاد کې سستي مه کوئ. تاسې دوانه فرعون ته ورشئ چې
هغه سرکه شوه ده لاغه سره په نرمه خبرې وکړي خای چې هغه نصيحت ومني یا ویریږي دوان عرض وکړ پروردګار مونږ ویریږو چې هغه به پر مونږ زیاتې وکړي یا بل زیات سرکه وکړي وی فرمایل ما ویریږي زستا چې سره يم هر څه اورم او وینم دا هغه ملتیا ته چې موسی علی السلام پر یکل خبر وکړه کله چې هغه ګمان وکړ چې دغه قوم او فرعون او د فرعون د پوز له لوري ونیول شول او په هیڅ ډول مخکې دریاب دی او فرعون او په هیڅ ډول دوی ته د ژغورنې لار نشته ځکه چې په مخکې دریاب دی او فرعون او دغه پوز د هغه تر شا روان دي نو چغه یې کړه چې په قرآن کریم کې داسې راځي د هغه قوم داسې وویل انا لمدرکون چې مونږ خو ونیول شول موسی علی السلام خپل قوم ته وفرمایل او په ډیر یقیني ډول ورته ویل چې الله جل جلاله له موږ سره دی او هغه زموږ مرسته او تایید کوي لکه چې فرمایلی دي قال کلا ان معي ربي سيهدين موسی علیه السلام وویل هیڅکله نه زما سره زما رب دی هغه به هرومرو ماته لارښوونه وکړي همدغه ملتیا د الله جل جلاله له لورې خپل نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دغه نور ملګري او ابوبکر صدیق سره هم و کله چې دوی دواړه د هجرت سفر باندې ووتل لکه چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په غار کې وم نو ما ولیدل چې د مشرکانو قدمونه هلته وال کېدل نو ما ورته وویل چې اې د الله رسوله که په دوی کې کوم یو خپل قدمونو ته نږدې شي نو مونږ به هغوی په ډېرې اسانۍ سره پیدا کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې اې ابوبکره مونږ دوه یو یو او زموږ درېم الله جل جلاله دی چې هغه ټول وخت زموږ سره دی او په دې اکړه الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړې پلان ډول د که تاسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مرسته ونه کړه نو هیڅ پروا نشته الله دغه مرسته په هغه وخت کې کړې ده چې کله کافرانو هغه ایستلی وو چې کله هغه یوازې د دو نفرو دوهم وو کله چې هغوی دواړو په سمڅه کې ول کله چې هغه خپل ملګري ته وویل مه خفه کېږه الله زموږ سره دی په هغه وخت کې الله له خپل لورې څخه پر هغه باندې د زړه ډاډۍ نه نازله کړه او په داسې لښکرو سره یې د هغه ملاتړ وکړ چې تاسې نه لیدل او د کافرانو وینا یې ټیټه کړه او هماغه د الله وینا خو لوړه د الله زورور او پوه د حکمت څښتن دی نو دا ډېر لوی عظیم نعمت دی چې بنده خپل ځان الله ته وسپاري او څوک چې خپل ځان الله ته سپاري نو هیڅ پروا دنیا د نه کوي تر دې پورې چې بنده وکولی شي چې خپل ځان الله ته وسپاري او الله د هغه سره مل وي نو لازمه ده چې هغه دروازو ته د داخل شي چې هغه دروازې هغه ځای ته رسیږي او لازمه ده چې د هغه لاملونه باید پیدا او ثابت کړي د مهمو دروازو څخه ځینې په لاندې ډول دي په بشپړ ډول سره باید په الله باندې ایمان ولري لکه چې الله جل جلاله فرمایي وان الله مع المؤمنین د ایمان او د باور تقاضا ده لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې ته په الله جل جلاله د هغه په ملایکو کتابونو رسولانو د قیامت پر ورځ په اندازه د خیر او شر باندې ایمان ولري او د ایمان حقیقت او واقعیت دا ده چې اغیزې د انسان په سلوک او د خلکو سره په چال چلن کې څرګند شي لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي بشپړ مسلمان هغه څوک دی چې نور خلک د هغه د لاس او د ژبې څخه په امان کې وي او بشپړ مؤمن هغه څوک دی چې خلک د هغه څخه په امان کې وي او هغوی د هغوی ویني او مالونه د ده څخه په امان کې وي همدارنګه دغه دروازو د جملې څخه بل همدا دی چې انسان باید پرهیزګاري او نیکی ثابت کړي لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دي ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون الله د هغو کسانو ملګری دی چې پرهیزګاري غوره کوي او غوره چارې سرته رسوي او بیا فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول دا وپوهیږئ چې الله پرهیزګارانو ملګری دی او په باوري ډول الله د نیک کارانو ملګری دی او پرهیزګاري هر هغه کار ته ویل کیږي چې الله جل جلاله په هغه باندې راضي کیږي او د هر هغه څه څخه ځان لري کول چې الله جل جلاله پرې خفه کیږي او دا د ټولو نیکو نیکیو په سر کې راځي قرآن کریم د تقوا او پرهیزګارۍ معنی په ډیرو ځایونو کې ذکر کړی ده لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده نیکي یوازې دا نه ده چې تاسې د لمانځه په وخت کې خپل مخونه ختیځ لورې ته واړوئ یا لویدیځ لورې ته بلکې نیکي دا ده چې انسان په الله د قیامت په ورځ په پرښتو د الله جل جلاله په نازل کړی شویو کتابونو د هغه پر پیغمبرانو د زړه له کومې ایمان راوړي او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلو خپلوانو یتیمانو مسکینانو مسافرو همدارنګه فقیرو خلکو ته او د مریانو په ازادۍ مصرف کړي لمونځ قائم کړي زکات ورکړي او نیکان هغه کسان دي
چې کله واده وکړي تر سره کړي او د تنگسي او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي هم دا رښتینی او هم دا پرهیزګار خلک دي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي تاسو حسد مه کوئ او د نیکۍ معنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیلابیلو حدیثو کې بیان کړی ده او د هغې حقیقت یې مونږ او تاسو ته په بیلابیلو معناګانو رابرسیره کړی دی. لکه چې فرمایي الله جل جلاله په داسې ډول سره عبادت وکړه چې ګویا ته هغه ګورې او که چېرته ته هغه نه ګورې نو هغه تا ګورې او څارې دي او همدلته بنده کولی شي چې د الله جل جلاله د څارنې بشپړه معنا په ځان کې راولي او په بشپړه توګه سره ځان یقیني کړي چې الله جل جلاله په هیڅ ډول د هغه څخه نه غافله کیږي، هغه که په ښکاره ډول سره وي او په پټ ډول سره وي. انسان باید په خپلو ټولو خوځښتونو او همدارنګه په هر هغه برخه کې د الله جل جلاله د څارنې درک وکړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لنډ ډول ده. آیا هغه منکر نه پوهیږي چې بې له شکه الله یې ویني؟ همدارنګه الله جل جلاله ته د ځان د سپارنې او د هغه د څارنې ته داخلېدو د لاملونو څخه بل هم صبر دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي له زغم څخه کار واخلئ، په یقیني توګه الله د صابرانو ملګری دی. صبر کوونکو ته زیری ورکړه. هغه کسان چې کله ورته کوم مصیبت ورسیږي نو ووایي مونږ د الله جل جلاله یو او د هغه یعنی الله جل جلاله لورې ته ورګرځېدونکي یو. دا هم هغه کسان دي چې د دوی د رب له خوا پرې بخنه او رحمت دی او همدا کسان د سمې لارې موندونکي دي. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل رب د فیصلې تر راتګه صبر وکړه، ته زموږ تر نظر لاندې ته چې کله پاسیږي نو د خپل رب د ثنا او ستاینې سره دغه پاکي بیانوه او صبر د لفظ ساتنه د هغو کارونو څخه چې هغه انسان پرې خفه کوي او همدارنګه د ژبې له لارې شکایت نه کول او د بدن د اعضاو ساتنه د ګډوډیو څخه. او دا په هغه وخت کې ثابتېږي چې انسان د خپل نفس ساتنه وکړي او دا ډېره غوره نیکي او ورکړه ده چې انسان یو چا سره کوي، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د بل چا سره صبر وکړي نو الله جل جلاله په ده باندې صبر وکړي. او یو چا ته که چېرته ورکړی شي نو دا د پنیکیو کې تر ټولو ښه ورکړه ده چې انسان یو چا ته ورکوي. همدارنګه الله جل جلاله ته د ځان د سپارنې د لاملونو څخه بل هم د ضمیر ویښوالی دی او د ویښ ضمیر خاوند تل دا درکوي چې الله جل جلاله د هغه سره دی. هغه که په سفر کې وي، که په کور کې وي، که په خلوت کې وي، که په هر ځای کې وي او په دې باندې ځان پوهوي چې د الله جل جلاله څخه هغه هیڅ نشي پټولی او همدارنګه نه به ښکاره او نه په پټه د هغه څخه څه پټولی شي. همدا و چې الله جل جلاله نبی یوسف علیه السلام باندې چې کله دروازې بندې کړی شوې او د ګناه ټول لاملونه ورته برابر شو نو هغه خپل رب ته پناه یووړه او دا یې درک کړه چې هغه یې ساري او په هره لحظه کې څارونکی دی، لکه چې په دې اکلی فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده. او همدغه خبره د عزیز مصر ښځې هم وکړه لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دي. نو د الله جل جلاله د څارنې دغه فضیلت په هغه وخت کې درکولی شي چې بنده د الله جل جلاله څخه ویریږي. نو کله چې انسان په خپل ځان کې د الله جل جلاله څخه ویره پیدا کړي نو هغه بیا په قیامت کې د الله د عذاب څخه په امن کې پاتې کیږي، لکه چې په حدیث قدسي کې راغلي دي چې زما د په خپل ذات باندې قسم وي چې زه په خپل بنده باندې دوه ویرې نه راولم، که چېرته هغه ځان ماته په دنیا کې وسپاري نو هغه باندې په قیامت ورځ زه اسانتیا راولم، او که چېرته هغه په دنیا کې له ما څخه ویریږي نو د هغه قیامت په ورځ به د هغه ساتنه وکړم. همدارنګه الله جل جلاله ته د ځان د سپارنې د لاملونو څخه بل همدا دی چې الله جل جلاله ذکر همیشه باید وکړو، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله جل جلاله فرمایي زه د خپل بنده هر څنګه چې هغه ګمان کوي د هغه سره یم، کله چې هغه ذکر کوي زه د هغه تر څنګ یم، کله چې هغه خپل نفس کې څه وایي نو بیا هم د هغه سره یم، او کله چې هغه په هره برخه کې زما ذکر کوي نو زه د هغه لپاره د ښېګڼې غوښتونکی یم. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډېرو درنو مسلمانانو ورونو، الله جل جلاله ته د ځان سپارنې بېلابېل لوی اغېزې شتون لري چې بنده د هغه نه ګټه پورته کوي او دا په دنیا او آخرت دواړو کې هغه ته ګټه رسوي. لومړی دا دی، څوک چې الله جل جلاله ته ځان وسپاري نو الله به یې د هر شر څخه ساتنه وکړي او ټول هغه ضرورونه به تر لرې کړي چې په دنیا کې ورته پیښیږي. او همدارنګه په دې کې به هغه څه موږ بیانوو چې په هغې کې انسان ته زیان رسیږي او د هغې څخه د ساتنې لپاره
بیا انسان کولی شي چې له دې څخه ځان نور ژغوري. همدارنګه د ځان د سپارنې د لاملونو څخه دا هم دي چې انسان باید همیشه د نورو سره نیکي وکړي او په دغه برخه کې هغه کارونه سرته ورسوي چې خلکو ته پرې ګټه رسیږي. الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې د نیکو کارونو او همدارنګه د ښو کارونو د سرته رسولو لپاره کار وکړو، او الله جل جلاله د مصر او د نړۍ ټول هیوادونه په امن او امان کې ولري.